تکتن طلب نمون سلامون گران از دکون کو موږ او تاسو په تیر ویډیو کې راغلو او د ارزانی خوشکي په اړه معلومات ترلاسه کړي چې ارزانی خوشکي څوک څه کارونه کړي وو د چا مرید وو د چا د لارې تبلیغ کوونکی وو او پښتو او پښتونوالۍ ته څومره زیات ارزښت ورکوه د دې لپاره چې په دې لوست ښه پوه شئ کولای شئ چې تیر ویډیو وګورئ او خپلې پوښتنې له موږ سره په کمنټونو کې شریکې کړئ ګرانو زده کوونکو نن غواړو په هغې موضوع باندې خبرې وکړو چې زموږ په چاپېریال کې له داسې کسانو څخه زیات دي یعنی څوک هغه کسان چې نشي کولی خپل ورځنی ژوند په ډېرې اسانۍ سره او په ډېرې ارامۍ او راحتۍ سره پر مخ بوزي لکه څنګه چې تاسې انځور ګورئ یو ځای اړوند دی بل ځای مثلا بل ډول حالت لري او بېلابېل انځورونه دي نو دغه کسان څوک دي دغه کسان څه نومېږي او موږ له دوی سره څنګه مرسته کولی شو غواړو په دې اړه باندې نن لوست ولولو د معلولیت عوامل معلولیت حتما تاسو پوهیږئ چې معلولیت څه دی که نه پوهیږئ نو اوس به یې زده کړو معلولیت بدني اروایي ځواک کې نیمګړتیا ده یعنی هغه کسان چې په بدن کې او په اروایي لحاظ کومه نیمګړتیا ولري هغه ته موږ څوک وایو معلول انسان وایو دوی دغه د خپل ژوند عادي ورځنی ژوند کارونه یا نشي کولی یا یې په ډېرې ستونزې سره کوي او یا یې هم ورو کوي چې دوی ته د عادي ژوند مخته وړل لږ سره ستونزمن دي دغه عوامل یا دغه معلولیتونه څه وخت پیدا کیږي دا عوامل د زیږېدو د مخه یعنی هغه جنیټیکي یا هم کله چې ماشوم نوی جوړیږي نطفه ده او نور خبرې دي یعنی ماشوم په جوړېدا کې او یا هم هغه یعنی وروسته له زیږېدو نه دغه معلولیتونه پیدا کیږي د حقونو د لوازم نامې له مخې یعنی د حقونو د اعلامې او د حقونو هغه نظام نامې له مخې دلته موږ وایو چې دغه معلولیتونه په څو ډوله دي یو فزیکي دي او بل هم ذهني کمزورتیاوې دي دوی د ټولنې د وګړو په پرتله خپل کارونو څخه لږ وروسته پاتې دي څه شی دي وروسته پاتې دي معلولیت کومې بڼې لري یا د معلولیت بڼې کومې دي مو کومو برخو ته وایو چې دا معلول انسان دی معلولیت بدني دی ذهني دی او اروایي دی حسي دی او مرکب دی یعنی څه مرکب یعنی چې له یوه معلولیت نه زیات ولري د معلولیت عوامل څه دي معلولیت ډېر زیات عوامل لري خو ځینې یې موږ دلته بیانوو لومړی اکتسابي معلولیتونه دي اکتسابي یعنی سی کسب کوي ټکر کوي پخې له منځه ځي ټکر کوي سترګې ړندېږي ټکر کوي لاس یې ماتېږي لاس یې قطع کېږي نو دا څه شی دي دا اکتسابي دي مرذاتي معلولیتونه هغه څه دي چې په دوو برخو باندې ویشل کېږي لومړی د امیدوارۍ پر مهال او دویم د زیږون په مهال یا د زیږیدنې پر مهال یعنی کله چې مور امیدواره وي مور ماشوم ولري په هغه برخه کې موږ وویل چې کله چې ماشوم د مور په نس کې جوړیږي یا هم رشد کوي نمو کوي نو هلته کیدای سي له ځینو معلولیتونو سره مخ سي او د دې لپاره موږ باید څه وکړو چې له داسې معلولیت سره مخ نسي او کله چې دی مثلا نړۍ ته راځي د فشار له امله د ناوخته زیږون له امله یا هم د ډاکترانو د نه پام کولو له امله کولی سي چې دوی په معلولیت سره اخته سي د مخنیوي لارې چارې یې څه دي موږ نه باید چې له خپلو نږدې خپلوانو سره واده وکړو یعنی باید له دې نه مخنیوی وکړو او له خپلو خپلوانو سره واده ونه کړو ځکه وینه داسې یو څه ده چې د معلولیت امکان ډېر زیات دی پکې د مور د روغتیا پالنه کول یعنی کله چې
مور امیدواره وي نو باید هغې ته سمه پالنه وسي. د سم خوراک کول دی امیدواري پر مهال. د اتلس کلنۍ نه مخکې او د 15 کلنۍ نه وروسته نه امیدواره کیدل، یعنی که اتلس نه مخکې څوک امیدواره سي او 15 نه وروسته څوک امیدواره سي، په استثنا ډول شته چې دوی سالمه اولادونه نړۍ ته راوړي، خو ډیری بیا معلول اولادونه نړۍ ته راوړي. په خپل سر دوا نه خوړل، یعنې د امیدواري په حالت کې په خپل سر حتی د پرستامول او یا هم ځینو عادي دواګیانو څخه باید ډډه وکړو. بدني معلولیت څه دی؟ موږ د بدني معلولیت د مخنیوي لپاره باید څه کارونه وکړو؟ په واکسین وکړو، یعنی چې تر 15 کلنۍ پورې موږ هغه بیلابیل واکسینونه چې دي موږ باید هغه سرته ورسوو او ماشوم ته یې ورکړو. د کله چې ناروغه شو موږ ماشومان باید وقایه او درملنه کړو. د ماین نه د ناچاودو شیانو نه او د ناپېژندونکو توکو څخه دوی لرې وساتو او هڅه وکړو چې دغو شیانو ته لاس ورنه وړو او یا هم هغه وپېژنو. نشه یې توکي سي په تیرو درسونو کې موږ خبرې پې وکړې، له دې نه باید ډډه وکړو. له معلول سره د کورنۍ او ټولنې چلند باید څه ډول وي؟ دا یوه واضح خبره ده چې په کورنۍ کې او په ټولنه کې کله چې موږ له معلولو کسانو سره وینو یا هم چلند کوو یا هم هغوی ګورو، نو موږ باید دا په نظر کې ونیسو چې دی څه شی ده؟ معلول دی او دی نسي کولی زما په څیر عادي خبرې وکړي، زما په څیر عادي وګوري، زما په څیر عادي وویني، زما په څیر عادي واوري، زما په څیر عادي خواړه وخوري، زما په څیر عادي اوبه وڅښي. نو موږ باید دې ته پام وکړو او موږ باید په ټول همت سره په ټولې مهرباني او صمیمیت سره له دوی سره مرسته او همکاري وکړو. بدني او خوځښتي معلولیتونه څه دي؟ شاید تاسو ځینې داسې کسان لیدلي وي چې هغوی ګرځېدلی نه سي. مثلا داسې کسان به مو لیدلي وي چې داسې کوپ دي، یا مثلا داسې کسان به مو لیدلي وي چې هغوی حتی کېنستلی نه شي. دا بدني او خوځښتي معلولیتونه دي چې موږ یې لرو. مثلا د ملا تیر یې ستونزه لري، یا ګوزن وهلی دی، یا مثلا له لوړ ځای راوړېدلی دی، د ملا مری ناستې دي او یا هم خرابې سوي دي، هډوکي مات سوي دي، ړانده دي. هغه کسان چې ړانده دي، هغه کسان چې کاڼه دي، یا هغه کسان چې وروسته پاتې دي. نو ګرانو زده کوونکو وګورئ تاسې، دغه ټول هغه کسان دي چې معلولیت لري. مثلا له ړندو سره موږ دا مرسته کولی سو چې د هغه د اړتیا وړ شیان په کور کې په تاسو ځایونو کې کېږدو چې هغه په اسانۍ سره لاسرسی ورته ولري. یا هم د کاڼه لپاره که موږ چېرته له کاڼه سره مخامخ سو په لوړ غږ خبرې ونه کړو چې موږ چیغې ورته ووږو، نه، هغه زموږ د شونډو له حرکاتو څخه کولی سي چې خبره واخلي. نو موږ هغه ته مخ ورواړوو او په ډېرې ارامۍ سره خبرې ورسره وکړو تر څو هغوی زموږ دغه شونډې حرکاتونه یې ولولي او هغوی زموږ خبره واخلي. او یا هم هغه کسان چې وروسته پاتې دي، مثلا ځینې زده کوونکي دي چې زر زده کړه نه شي کولی، نو مور او پلار یا هم ښوونکي نه باید بې حوصلې شي، نه باید بې صبره شي او هغه باندې چیغې ووهي، هغه ووهي، هغه وډبوي، نه، باید له هغوی سره مرسته وشي تر څو هغوی وکولی شي چې حداقل زده کړه ترلاسه کړي. نو زموږ او د تاسې لوست همدا و، د معلولیت لاملونه موږ یې لاملونه وپېژندل او ومو لیدل چې معلولیت څه دی، همدې شکل سره څوک چاته معلول ویلی سو، د معلولیت بڼې څه ډول دي، دغه معلولیتونه له کومه کېږي، عوامل یې څه دي، د مخنیوي لپاره څه کارونه کولی سو، بدني معلولیت کوم دی. په همدې شکل سره بدني او خوځښتي معلولیتونه کوم دي او له دې کسانو سره موږ باید څه ډول چاره او چلند وکړو. ګرانو زده کوونکو، زموږ په کتاب کې دلته د فعالیتونو په برخه کې د احمدشاه بابا ښایسته شعر راغلی دی او یو حدیث شریف هم راغلی دی. وای ښایي د غلا او درغلۍ ځاله یوه ورځ ویجاړه شي، خو د رښتیا او امانت ماڼۍ
ټینګه او پر خپل ځای ولاړوي. لوی احمد شاه بابا هم ښایسته شعر دلته ویلی دی چې دا شعر یې موږ او تاسې په تېرو ټولګیو کې لوستی دی. ستا د عشق له وینو ډک شول ځیګرونه، ستا په لاره کې بایلي زلمي سرونه. دا لوست مو یا هم دا شعر مو ویلی دی. تاسو کولی شئ چې له تېرو ویډیوګانو څخه دغه شعر پیدا کړئ او ویلولئ. د دې لپاره چې لوست ښه زده کړئ، د ویډیو ډسکرپشن ته لاړ شئ او د کتاب پی ډي اف ځان ته ډاونلوډ کړئ. یو ځل یې تر مخه تېر کړئ او خپل نظر راته ووایستئ. آیا د تاسې په کورنۍ کې څوک معلول شته؟ د تاسې چلند او د نورو چلند له دې معلولو کسانو سره څه ډول دی؟ او موږ یا هم زموږ دنده څه ده چې هغه کسان چې له دې معلولو کسانو سره سم چلند نه کوي، زموږ او د تاسې دنده د دوی په وړاندې څه ده؟ دې پوښتنو ته په کومنټ کې هرومرو ځواب راکړئ، تر څو چې زه بیا نوی درس تاسو ته وړاندې کوم. په پاک الله مو سپارم. ښه وخت.